په تقسیم اوقات کې مو وسوار د جغرافیې مضمون دی. پوهیږي چې ځمکه زموږ په لمریز نظام کې لمر ته تر ټولو نږدې سیاره ده. کیدای شي تاسو به پر دې هم پوهیږئ، مخکې له دې چې ځمکه په لویو وچو وویشل سي، یوازې یوه وچه وه چې په انګریزي کې ورته پانجیا ویل کېده، یعنې لویه یا ستره وچه. د وخت په تیریدو سره د ټیکټونیکي پلیټونو د خوځښت په پایله کې پانجیا په ګڼو برخو وویشل شوه چې نننۍ لویې وچې یې رامنځته کړې. بیا دا برخې په ټوټو ټوټو وویشل شول، سمندر پر دې لویو وچو راګرځېدلی دی او په هره وچه کې ګڼ شمېر هیوادونه شته. دا لویې وچې آسیا، اروپا، شمالی امریکا، جنوبی امریکا، افریقا، انتارکتیکا او استرالیا دی. دا چې د ځمکې جوړښت څنګه دی او پر ځمکې باندې دا لوړې ژورې غرونه او کندې څنګه رامنځته شوي، په دې درس کې زده کوو. ځمکه په څلورو طبقو ویشل شوې ده: دننه هسته، بهرنۍ هسته، منتل او قشر یا پوښ. داخلي هسته جامده او له اوسپینې او نیکله جوړه شوې او د لمر د سطحې په څیر ګرمه ده. بهرنۍ هسته هم له اوسپینې او نیکل څخه جوړه شوې ده، خو د مایع په بڼه. دا هسته هم ډیره ګرمه ده. منتل له مګما یا مولټن ډبرې څخه جوړه شوې طبقه ده، او د ځمکې قشر یا پوښ ډبرینه طبقه ده چې موږ ژوند ورباندې کوو. ډیره نازکه ده. که ځمکه د هګۍ په شکل په نظر کې ونیسو، د ځمکې قشر د هګۍ د پورتني پوټکي په څیر نازک دی، او د هګۍ د پوټکي په څیر د ځمکې دا طبقه یا پوړ په بیلابیلو ټوټو ویشل شوی، او همدې ټوټو ته تکتونیکي پلیټونه یا تختې وایي. دا تختې کیدای شي سمندري وي، په دې معنی تر ډیره کیدای شي تر سمندرونو لاندې یا په لویو وچو کې پیدا شي او دغه راز تر ځمکې لاندې. او دوی د هغې ډېرې تودې انرژي پر مټ چې د لاندې لخوا د منټل له طبقې په دوامداره توګه ورته راځي، د حرکت په حال کې دي. او چیرې چې د تختې حرکت د منټل له حرکت سره یو ځای کیږي، لکه همدا تکتونیکي تختې یو پر بل فشار راوړي، همدې ته ویجاړوونکې یا د یو ځای شوې تختې پوله ویل کیږي. کله چې تختې یو له بله سره ټکر کوي، کلکه تخته معمولا سمندري تخته په فشار د لویې وچې تر تختې لاندې راځي. د دې ټکر فشار دومره ډیر دی چې په پایله کې یې غرونه جوړیږي. په دې ډول لیکو کې زلزلې ډیرې وي، ځکه چې د تختو د ځواکمن حرکت له امله غرونه پورته خواته ټیله کیږي. کیدای شي لوړ او درانده اور غورځوونکي هم د کلکو ډبرو د ویلې کېدو له امله رامنځته شي، او مګما ته هم د ځمکې سطحې په خوا فشار ورکوي. سویلي امریکا د یو ځای شوې تختې پولې غوره بیلګه لري. کله چې د ناسکا تخته د سویلي امریکا له تختې سره ټکر کوي، هغې ته لاندې خواته فشار ورکوي، او د اندیس د غرونو تل بدلیدونکې لړۍ یې رامنځته کړې ده. په هغه ځای کې چې د تختو حرکتونه د منتل له طبقې جلا کیږي، لکه همدا تختې یو له بل سره واټن اخلي، همدې ته نوې جوړه شوې یا جلا شوې تخته ویل کیږي. کله چې تکتونیکي تختې یو له بله جلا کیږي، مګما د ځمکې سطحې ته پورته کیږي او یخیږي، د اړخونو کم اور غورځونکي جوړوي. ښه بیلګه یې د منځني اتلانتیک پر لاندې پوړ ده، په هغه ځای کې چې د یوریشیا او شمالي امریکا تختې یو له بله جلا کیږي. د دې امکان هم شته چې تختې یو له بله سره نږدې تیرې شي، لکه د امریکا په متحده ایالتونو کې د سان اندریاس درز چې د پاسفیک تختې او د شمالي امریکا تکتونیکي صفحې ترمنځ پوله جوړوي. دغه راز د رامنځته شویو درزونو په نامه هم پیژندل کیږي. لکه څنګه چې تختې یا پلیټونه یو له بله تیریږي، فشار رامنځته کیږي او په ناڅاپي توګه یې خوشې کوي، همدا د زلزلې لامل کیږي. د ځمکې قشر یا پوښ تختې پرله پسې په دومره چټکتیا حرکت کوي لکه ستاسې د ګوتو نوکان چې وده کوي. نو د نړۍ نقشه به د بدلیدو په حال کې وي، خو ډیره ډیره ډیره